ابراهيم رازو سي پلس پلس تا سي پلس پلس کی مونگا پا ارے مانے کار کڑو ارے کی مونگا رازو یو ایگزامپل تا وائٹ ا پروگرام دٹ انپوٹ دا گیٹ نمبرز آف اسٹوڈنٹ فرام یوزر اینڈ ڈسپلے دا ہسٹوگرام of that numbers kuch the bani histogram hui diagram ka yani das ba chart le de gana chart excel ki chart le de gana le misal to ka bani sumra chale cha march bhi ha humra bade de aga har se tule ki sahi na le misal to excel dara ji dise ki kora zara den da chart do gum sahi na kana das ba de cricket chart hum bhi de نہ سن سین نام لے سی دی دا می سلیکٹ کر او دل ترازم دیجے کہ انزرٹ تا دل ترازم بار چارٹ دیجے نہ کرم صحیح شو تا سوس گوری چارٹ دو گوری چارٹ سوم نمبر عمر بدا گا اگر ڈسپلے ہم بھی صحیح نا تم چارٹ نو واو انزرٹ کالم چارٹ بھیجو صحیح نا دا سلیکٹ کر هذا سي نحكاري ماك سا فورت كي بيك تريد ماك سي پوری تی سمرا دا چان نمبر وی و سمرا چی مارس وی او عمر بدا گراف چا دیگی سایده کنا نو زدگا سی یو ڈسپلے غواړم چې مثال د چا څومره چې ماتس وي او عمر باندې دلته دغه هسټوګرام ډسپلی شي او چارټ ډسپلی شي دا مونږ په ایرې باندې کوو نو څنګه یې کوو په ایرې باندې د دې لپاره زه راځم یو پروګرام کړو صحیح ده ښه نو مونگا رازو یو ارے خلو چی پاگی که مونگا انتیجر ستونن کنون ما یو ارے واغستا او اگا ما سر فائف زیم چی دو بینزو ستونن کنون نمبر واغم سیده بیار آزم ورده این فار لو انتیجر i is equal to 0 i less than 5 i plus plus او دلتا ورده ما چی سی آوٹ انتر ویلیو فار سیشو فار د کوم انډیکس نه کنه آی صحیح شو او سین د تور دمه چې اے بی سی ار اے د آی انډیکس باندې چې کوم ویډیو راځي هغه دا صحیح شو سپرن ار اے صحیح ده اے بی سی نه نو ګور اګه دا زه ایگزیکیوټ کوم ما دا بسیر ما نه بسیر ویډیو واخلی صحیح ده انټر ویډیو فور اے زه په زور کوم دا پینځه سټوډنټان نمبر یې واخلی ډسپلی نه شو صحیح ده زم چوز دا واپس دا نمبر ڈسپلے کوم دا نمبر دا ڈسپلے سره سم دا هر یو کس سوم نمبر چاوري اما اون نه هسټوګرام ډسپلے شي سوم نه چا نمبر اون در لپاره گراف راشي نو اول خو زه فار لوپ اخلم د دې لپاره چې نمبر واپس به ډسپلے کوم صحیح ده کنه نمبر ډسپلے کوي هم تاسو فار لوپ اخلي صحیح شو بیا تر ازو مرته ام جی سی اوټ نو چې کله نمبر ډسپلے کې سټوډنټ اره او چې ار انډیکس کنٹرول ایف 9 سنن غلط دے گا نا تیجو نو دوی تبا فکر گوئے خب اس گور ازاو کم دولس اور کم 10 اور کم 20 اور کم 90 نمبر یہ واپس ڈسپلے گئے گا نا زبال تراشن تیسے کوئی ایون لائن ہے بورکو ماں زین چی دی نمبر سر اخوا کی یو گراف راشی د دې سره خوا کې یو ګراف راشي د سره خوا کې یو ګراف راشي سومه چې د چا نمبر یې زیاتې مره ګراف هم زیاتې نو د ګراف در اوستو لپاره زه دلته راځم بیځای کې یو بل لوپ چلو صحیح ده نیسټډ لوپ شو ګوره څه شو نیسټډ لوپ شو زور نیم چې انټیجر w is equal to 0 او w less than چا r صحیح شو a b c student
array r index. Deci for r plus plus. Să da? Gura din asta că ordine ce r less than or equal to student ab r ca na? Zaga ce da ba awal dal da para da r sifar la para dal da show ki eu sub display ki sub display ki graph cum asi graph zabal tarash mor ba kam chisi out cum graph zawalam chi da steric display cum steric nu dulta ce kara ar sifar mane cha suma number e or kidi ka na mashke misal to ka te or kidi di che 50 sai shu no 50 zal 50 star ba display shi da ar sifar la par 50 star display shi par misal pa ar sifar index mane yo kas 50 number e or kidi no 50 zal ba star display shi da lu bacha tawi gi بیا د مثال توګه یو کس ورکړي بل ستوډنټ ته شل مارکس نو بیا به د آر 1 لپاره دا به 1 شي کنه آر به یو اضافه شي بل ستوډنټ راغی نو دلته به ډبلیو 1 کې څو سټار ډسپلی شي شل سټار به ډسپلی شي صحیح ده همداسې به دا لوب چلیږي دا نه صرف لوب د ده لپاره دی ګورئ تاسو کنټرول اف 9 پرېس کړه کوم 10 یو ستوډنټ بل 20 بل 30 بل 40 او بل 1 صحیح ده دا ګوره دا سټار لږ داسې دا ښکاري کنه انټل هم نه دی لګولی صحیح ده دلته به راشئ په دې ځای کې به انلاین ولګو صحیح ده ګوره دې ځای کې وګورئ سی اوټ یا دلته راشئ دې نه مخکې دغلته یې ولګوئ سی اوټ انلاین صحیح شو سټار سره هم لګېږي او دلته د دې لوټ نه بهر دی ولګو صحیح ده Donc tayar bada ki rega na ye to zarurat nahi w less than or equal to r sahi na aur to gor w plus plus ka na manga r plus plus kar gaya sahi na ka control f9 tejo gora star print kar gaya galat hai print sahi na زه روش ته یو ته ها ستورنت اره نه پیژني به کنه چې د کوم انډکس دا وګم او ار ار دی کنه صحیح شو ستار پینګ کنټرول اف 9 صحیح شو اوس ګور دولس دولس زلي هر څو مچ چا مارکس هم یو ته دغه پرې کړ صحیح ده کنه ٹھیک شو اوس به زه راشم دین لاندې ضرورت نشته صحیح شو ګور کنټرول اف 9 پرېس کو یو سټوډنټ ویوړي سلویشن نمبر یو سټوډنټ ویوړي شن نمبر یو سټوډنټ ویوړي لاس نمبر د شلو ته باید د سلویشن سلویشن ستار بنشي د شلو ته شل ستار بنشي د لاس ته لاس ستار بنشي او دغه چې ارسو نو څوک مارک ورکي هغه هم ستار باید بنشي صحیح ده نو ګوري خ رائټ راي سلویشن ته څو ستار بنشي سلویشن ستار چا چې څومره مارک زیدي هغه هم د 100 ګرام ډسپلی کیږي د دې ډول کیږي 100 ګرام ګوره شل لاس 55 تورس څومره چې کوم شاګرد مارکي هغه مت 100 ګرام ډسپلی کی دا څنګه ایگزیکیوټ کی ګوره اول نو کوم در په اړه واغ سوچ بدی کی مونږه د یوزر نه 15 سټوډنټ نمبر چې دی صحیح ده دویم نو مونږ دا نو د در په اړه واغ سدا اوټ لو چې د دې په واسطه به ډسپلی کو خو کله ډسپلی کو د شلو سره په خوا کې سټار هم ډسپلی کو او باید شل زل سټار ډسپلی کو نو دلته ما ورته ویلی چې W سټارټ کا د 0 نه انډکس دی باندې کوم نه غي کنه او w less than or equal to student r w تر هغه پورې به دا ځي چې تر څو دغه ستوډنټ اره په r انډکس ویلو سره یا مساوي شي او یا د شي شي کوچنی شي نو دلته به اول د r صفر انډکس باندې چې کومه ویلو ده مثال په توګه باندې شل ده دلته به راځي شل کل به سټارټ ډسپلی کیږي سره خوا کې ام دلته ګوره دا مې دې پر ور کړی دا ستوډنټ r چې دا مارکیټ ډسپلی کی دا دا ګوره که مارک نه غواړي دلته راشي ګوره دا لری کی ګوره که زه دا اوس رن کما مارک مې نه خي صرف سټار مخې فکر به مې ګوره ودا صرف سټار خي مارک نه خي خیر مشته ورته نو ګوره که مارک هم غواړي نو بیا دا کمنټ لري کوم ګوره ورته اوس ګوره چې ماته مې مارک هم کې 10 20 12 13 14 اوس ګوره تین سره خوا کې دا هم مارک هم ډسپلی کی او نمبر هم ډسپلی کی نو دې ته دا موږ سره هسټوګرام او چې هسټوګرام موږ په کومه طریقه ډسپلی کوي صحیح ده څه مشکل